بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سنټر پوینټ سره زم محمد فهیم او د پاکستان دویمه غټه صوبه او د ټولو نه غټ زمونږ د معاشي سرګرمۍ هب کراچۍ او سند د وخت کې الته کې په زرګونو نه لکونو پښتانه کار کوي لګیا دي او ډېر پښتانه دي چې هغوی اوس هم د هغې ځای شو هغوی الته لاړل د هغوی دریم او څلورم نسل د وخت کې په کراچۍ کې او د سند مختلف علاقو کې کار کوي لګیا دی. الته تلې مزدورۍ دپاره خو بس خپل کلي ته پاتې شو او د هغې ځای شو. خو 2 ورځې وړاندې یو واقعه مخې ته راغله. بلال کاکا یو کس نومو او هغه یو پښتون چې کوم الته مزدورۍ دپاره موجود و د هغه الته کې یو ډابه وه څه رسټورنټ و څه ځای و هغه به هلته خوراک لته او پیسې به یې نه ورکولې او ولې چې هغه هلته کې بدماش و مقامي توګه باندې پولیس هم د هغه نه یارېده او چا هغه ته سویلې نه شو او هغه خپله بدماشي په پښتنو باندې هم خرڅوله او هغه ځای کې چې کوم دغه مزدورۍ لپاره پښتانه تلي وو هغوی ته هلته پیسې وغوښتې چې موږ له پیسې راکړه ته خوراک له روزانه راځې او دا خوراک خو موږ په پیسو باندې خرڅو مزدوره له راغلي وو څه عیاشي نه کوو چې تا باندې موږ دا هر څه مفتو کې خرڅ کړو. هلته کې خبره جګړې ته لاړه او هغه جګړه کې هغه کس هلته وویشتلی شو بیا هغوی کراس فایرنګ کړی دی هغې کې پښتانه هم لګېدلي دي او پولیس هلته کې د پښتنو سایډ نه دی اخیستی او یو لساني جګړه غوندې کې هلته شروع شوې ده د ژبې په بنیاد باندې سیندیان او پښتانه خپلو کې اچولې کېږي لګیا دي خلک یو بل خلاف خبرې کوي لګیا دي او ډېر زیات که موږ وګورو په سوشل میډیا باندې هم یو مهم روان شوی دی د پښتنو خلاف او هلته کې عمده خبرې روانې دي په کراچۍ کې هم او په نور ښارونو کې هم چې دا د سیندیانو ښار دی سیندیانو ځای دی او دا خلک ته واپس لاړ شي. دا د نفرت خبرې مختلف ځایونو کې خلک هغوی له هوا ورکوي لګیا دي خو دا ټوله واقعه وس د دې بنیاد څه او آیا هلته کې څوک کوشش هم کوي او که نه چې دا هر څه خپلو کې یو ځای کړي یو بل ته رانږدې شي دا خلک او چې کوم لږ خلک دې وخت کې دا فساد جوړوي هغه د نورو خلکو نه بیل شي. په دې به خبره کوو دې وخت کې موږ سره د نیوز انټرنیشنل سینئر کارسپونډنټ او کراچۍ کې پښتون صحافي ارشد یوسفزئی صاحب موجود دی. ارشد صاحب شکریہ. یو خو دا ته ووایه چې دا پوره واقعه لږه غوندې خو ما هم بیانه کړه خو دا وس د دې بیکګراؤنډ څه او که موږ وګورو نو چې دا یو پولیس کیس دی نو اوسه پورې ستاسو په اطلاعاتو کې پولیس کیس کې څومره پیشرفت شوی دی؟ جی بالکل مننه تاسو موږ د خبرې موقع راکړه او موږ یو شریک کړو پروګرام کې مننه جی. لکه څنګه چې تاسو بیان کړه چې دغه یو کس به راتلو هلته کې هغې به خوراک کوو د هغې پیسې به یې نه ورکولې او د هغې په ریاکشن کې د هوټل د مالک او د هغې جګړه وشوه د هغې جګړه کې د هغې کم ګروه چې کم چې به خوراک کوو او د هغې نه یو کس مړ شو د هغې په نتیجه کې وایلنس شروع شو او پولیس یو هغه یو د یو سټینډ بایر کردار ادا کو نه دا چې هغې انټرونشن کړی وی او دغه معامله یې رافع دفع کړی وی خو هغې څه کردار ادا نه کو او د هغې نه وروسته چې دی نو یو نفرت یو هوا چې دی نو هغه خوره شوه. په هغې باندې تاسو خبره وکړه خو پیشرفت پکې دا شوی دی چې هغه کس چې دی هغه ګرفتار شوی دی باقاعده په هغه باندې اف آی آر چې دی نو هغه درج کړی شوی دی او مزید کاروایی چې دی نو هغه به عدالت نه پته لګي چې عدالت په هغې کې څه فیصله کوي یا په هغې کې څه پیشرفت مخې ته راځي نور چې دی نو اپډیټ زموږ ته د عدالت لخوا راځي. بهرحال څنګه چې تاسو خبره وکړه چې په کراچۍ کې د پښتنو خلاف یو مهم شروع شوی دی او یو د نفرت یو هوا چې دی نو هغه شروع شوې ده او که تاسو د دې بیکګراؤنډ ته وګورئ نو دغه شانتې په صرف یوه دا واقعه نه ده بلکې د دې تسلسل په تیر یو کال نه که موږ راواخلو نو دغه شانتې ډېر شی واقعات شوي دي او هغه دا دي چې وختن په سند کې یعنی کراچي او سند چې کوم انټیریئر موږ یادو د کراچي نه علاوه چې کوم د ننه ښارونه دي سکر دی لاړکانه ده او میرپور خاص دی نواب شاه دی حیدرآباد بیا هم یو لوی ښار دی خو نه د کراچي نه علاوه نو هم دغه شانتې واقعات چې دي هغه مخې ته راځي. که تاسو ته یاد وي په تیر کال کې په بینس کالونۍ کې د کوم د هغې بینس کالونۍ چې یو سی ناظم و رحیم شاه مروت هغه باندې د ډکیتۍ یو اټمپټ شوی ارشاد رنجاني په هغې کې یو کس و چې هغه مړ شو او د پولیس مطابق چې دغه ارشاد رنجاني شو هغه ډکیت و
د هغې په ریاکشن کې چې کله هغه رحیم شاه مروت کله ګولۍ وچلولې نو هغه ارشاد رنجاني مړ شو، خو بیا هم یو قوم پرست تنظیمونو هغې ته یو داسې رنګ ورکړو چې دا پښتانه چې دي هغه د سیندیانو خلاف یو مطلب یو وایلنس یا تشدد یا ظلم چې دی نو هغه راغستی دی، یعنې داسې غوندې رنګ هغې ته ورکړی شو. او د هغې نه بعد چې دی نو تاسو وکتل چې یو واقعه وشوه په لاړکانه کې، او د باجوړ یو 3 کسان چې دي نو هغه وویشتی شول. د هغې پړه چې دی نو هغه SRA یعنې سیل لیبریشن آرمي چې دی نو هغې په دغه کې واغسته، پړه په غاړه واغسته. خو بیا کم قامي قیادت چې دی ناصر حسین شاه د هغه لاشونو سره باجوړ ته راغی او هغه معامله چې ده هغه ساړه شوه. دغه شانتې په دې 13 ورځو کې که تاسو ته یاد وي نو SRA یو بله حمله کړې وه چې په هغې کې په بلدیه ټاون کې په یو ګاډي ته هینډ ګرنیډ ور واچولی شو، په هغې کې 14 تنه ښځې او ماشومان یعنې زنانه او ماشومان چې دي نو هغه په هغې کې مړه شوي. SRA چونکې دغه براه راست خو دغه معامله په غاړه نه واغستې یا دغه هغه قبوله کړې نه وه، د دغې واقعې پړی په غاړه نه واغستې، خو انټیلیجنس ادارې یا پولیس دغه وایي چې په دې کې SRA هی ملوث و. دغه شانتي دا واقعیات مختلف ارشد صاحب دا چې کومه واقعه اوس شوې ده دې کې د JUI یو رهنما غالبا پاکستان کې هم نه دی او د هغه یو سوشل میډیا باندې بیان راغلی دی، ویل کېږي چې هغه دې کې ډېر زیات اشتعال خور کړی دی او دا اصل تقسیم د هغه د بیان نه پس راغلی دی. که موږ وګورو نو جمعیت د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان نه بهر نشته، څوک تپوس هم نه کوي، څوک ولا ووټ هم نه ورکوي. که نن دغه ایوان کې جمعیت څوک ناست دي د پښتنو په سر باندې ناست دي او بیا جمعیت یو کس هلته پاسي او پښتنو خلاف خبره کوي، څه به وایي چې دا څومره غټ نقصان دی؟ جی بالکل زه تاسو سره اتفاق لرم چې په دې ټیم کې بالکل د یو ذمہدارۍ نه کار اخیستل غواړي، یو ذمہدارانه بیان چې دی نو هغه ورکول غواړي، نه دا چې دغه نفرت ته یا دغه کم پروپاګاندا چې د پښتنو خلاف کوم شروع شوې ده هغې ته د مزید هوا ورکړی شي. په اور باندې تیلو اچولو ته ضرورت نشته، بلکې یو ډېر د ذمہدارۍ نه کار اخیستل غواړي. دا د ذمہدارۍ نه کار به 2-3 قسم پارټیانې چې هغه اخلي، یعنې مذهبي پارټیانې هم او کم چې قامي پارټیانې دي، یعنې خصوصا پیپل پارټي او PMLN دې دواړو قامي قیادتونو له پکار دا ده چې دې ته خصوصي توجه ورکړي او په دې باندې دیو خبره وکړي. د کم حده پورې چې د قوم پرسته تنظیمونو خبره ده نو دغه شانتې د پښتنو چې کم قوم پرسته تنظیمونه دي هغه هم او کوم چې د سیندیانو قوم پرسته تنظیمونه دي سیاسي تنظیمونه هغې له هم پکار دی چې آپس کې رابطې وکړي او دا ډېر زیات ریفیډلی پکار دي چې د نقصان نه مخکې هغه کینی پریس کانفرنسز وکړي، عوام ته مخامخ راشي او هغې ته ووایي چې ښه په کلاره باندې کینی، ځکه چې د پاکستان یو فیډریشن دی، د پاکستان آئین چې کوم فنډامنټل رائټس ورکړي دي چې په هغې کې د آئین آرټیکل 15 آرټیکل 18 آرټیکل 23 او آرټیکل 24 دا شامل دي. یعنی 15 موږ ته د فریډم اف موومنټ، یعنی موږ په ملک کې کم ځای ته هم تللی شو، چېرته کې هم تللی شو، دا موږ له آئین حق راکړی دی. آرټیکل 18 چې دی هغه فریډم اف ټریډ بزنس اینډ پروفیشن دا موږ ته راکوي چې موږ په کم د ملک په کم ځای کې هم موږ ټریډ کولی شو، بزنس کولی شو او موږ څه پیشه اختیارولی شو. دغه شانتې 23 چې دی هغه موږ ته پروویژن ایز ټو پراپرټي، یعنې موږ په کم ځای کې هم ځان ته پراپرټي اخیستی شو، په هغه پراپرټي باندې موږ ارشد صاحب که موږ وګورو دغه چې څومره پولیټیکل پارټۍ دی وخت کې په سند کې دي، که هغه مسلم لیگ دی، که هغه پیپلز پارټي ده، که هغه MQM دی، که هغه جمعیت دی، که جماعت اسلامي ده، د ټولو کې پښتنو لیډرشپ موجود دی. ANP هم هلته کې لږ ډېره شته راښکاري، هغوی هم موجود دي هلته، خو د نورو پارټو کې دننه منتخب MPA MNAs پښتانه دي، هغوی څه خبره کړې ده په دې باندې که صرف چپ ناست دي خپلې پارټۍ ته ګوري؟ جی بالکل هغه خو ځینې لکه څنګه چې تاسو تیر بیان کړه چې جمعیت کې پښتانه چې دي هغه هم دي
او یوازې دا نه ده چې راشد سومرو چې د هغه د پښتنو خلاف بیان ورکو خو دلته کې په جمعیت کې ډېر شه داسې پښتانه دي یا د هغې لوکل قیادت چې ده سپیشلی زه د کراچي ډیویژن خبره کوم چې هغه ټول پښتون قیادت ده پکار دی چې هغه مخې ته راغلي وي او د راشد سومرو دغه بیان غندنې کړي وي خو موږ ته داسې نه ښکاري چې هغه مخې ته راغلل او د خپل لیډرشپ خبره چې دا هغه ومنله یا په دې خبره باندې پکار خدا و چې مولانا فضل الرحمن مخامخ راغلی و او هغه د پیپل پارټۍ د قیادت سره په خپله باندې دا خبره کړې وه چې په سند کې د پښتنو خلاف چې کوم نفرت خوريږي پکار دار چې د دې مخنیوي وکړي شي نو موږ ته دغه اساس په نظر تر اوسه پورې رانغه سیوای د دې چې پرون د ان پی قیادت چې د شاه سید او د سند یو کنفرنس تنظیم چې د هغې دوه یو پریس کانفرنس کړی دی او د هغې نه پس چې د نو سلګ ډیره په سوشل میډیا باندې هم د هغې تشهیر شوی دی خو نه د هغې اثرات چې دي هغه دونه نه دي کوم چې هغه موږ ایکسپیکټ کول لگا پیپلز پارٹی کے جگہ پختانہ دی اغم چپ ناستی کہ ایم کیو ایم کے پختانہ دی اغم چپ ناستی جی بالکل زستا سره اتفاق لرم چې کم تنظیم کې هم دي یعنی کہ په جماعت اسلامی کې دي یا په هغه په جے یو آی کې دي یا په هغه په ایم کیو ایم کې سلګ ډیر په لوی پیمانه خو نه دي خو نه په وړه پیمانه پکې پښتون قیادت موجود ده جی جی دغه شانتي ک پیپل پارټي کې هم د پښتنو قیادت ده بلکې پیپل پارټي چې کوم ته د یو زیات ذمہ دار رول ادا کولو ضرورت او هغه پوره قیادت چې ده هغه په دې باندې خاموشه پاتې ده لکه څرنګه چې جو په 13 پیرا باندې ما چې څنګه تاسو وي چې په 13 پیرا کم چې د رحیم شاه والا واقعیا شي او د هغې په بدل کې بیا په لاړکانه کې درې د باجوړ کسان چې دي هغه شهیدان کړی شو او د هغې سره ناصر حسین شاه د دې ځای نه باجوړ ته د هغه لاشونو سره لاړو او هغه معامله چې ده هغه سړه شوه راپده پشوه که دغه شانتي په دې ټیم کې د پیپل پارټۍ قیادت ایٹ لیسٹ که د پیپل پارټۍ پښتون قیادت مخې ته راغلی وی او هغې دا خبره کړې وی د خپل سیندي قیادت سره نو زما په خیال باندې د نفرت دا انتها چې دا به کمه وي یا د دغې دا زور چې دی دغه به کم وي بالکل دا نفرت دا زور کمول غواړي شکریہ ارشد یوسفزئی صاحب د نیوز انټرنیشنل سینئر کورسپونډنټ او څنګه خبره وکړه چې نفرت کمولو ضرورت دی د وخت کې انتهایی ذمہ دارانه کردار ضرورت دی د هر پولیټیکل پارټۍ نه چې راشد سومرو پرنګ خلک را مخې ته شي او داسې خبرې وکړي چې هغه په اور باندې تیل اچولو برابر وي چې کومې خبرې روانې بای بای مو خبره کوو چې د پښتنو آخر حق څه دی آیا پښتون کراچۍ ته یا سند ته یا لاهور ته پنجاب ته تلی شي او که نه ولې چې د دغې خبرې ریاکشن د خیبر پښتونخوا نه زیات د بلوچستان خلکو ورکړی دی چې کله د سند گاڑی دغه بلوچستان کې داخل کېدل نو هغوی هغه ځای نه سندیان د گاډو نه کوز کړي دي چې نه که مونږ باندې هغه لارې بندې وي نو تاسو باندې به هم دغه لارې بندې وي د وفاق علامت چې دی هغه دې وخت کې که مونږ وګورو نو د خلکو په اړه کې په هغې باندې نفرت مخې ته راځي او هغه کمولو ضرورت دی دې وخت کې مونږ سره د سپریم کورٹ سینئر قانوندان او ایڈوکیٹ معظم بٹ صاحب موجود دے بٹ صاحب بہت شکریہ ایک تو یہ بٹ صاحب کہ نفرت ہمارے ہاں بہت جلدی پنپتی ہے اور اس کو کھینچنے کی ضرورت بھی نہیں ہے خود بخود وہ اتنی بڑھوتری کر جاتی ہے کہ دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک تناور درخت بن جاتا ہے یہ ایک واقعہ جو کہ سندھی اور پٹھان کے سامنے آیا ہے ان دونوں کے درمیان جھگڑا سامنے آیا ہے کیا کہیں گے فنڈامنٹل رائٹس کیا ہیں اور جب اس طرح کچھ ہوتا ہے تو اس میں ریاست کی پولیٹیکل پارٹیز کی حکومت کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے؟ اب دیکھیے آپ کے سوال جو ہے نا ان کے رخ کافی ہیں پہلے تو آئیے نظم کے حساب سے بات کر لیتے ہیں نظم کے حساب سے ہمارا آئین ہے اور ہمارے آئین کے تحت بننے والی حکومتیں ہیں اور حکومتوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ریٹ آف گورنمنٹ کو نافذ کریں اس میں تقسیم سندھی بلوچی پٹھان یا پنجابی کی نہیں ہے بلکہ سب لوگ یکساں طور پہ سٹیزنز ہیں پاکستان کے وہ فورسز وہ سیاسی جماعتیں وہ افراد وہ گروہ جو کہ لسانیت کی بنیاد پہ اپنی آئیڈینٹی کراتی ہیں تو پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ خود ہی کانسٹیٹیوشنل آرڈر سے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیتی ہیں وہ اپنی بات جو ہے وہ پھر اس بنیاد پہ کرتی ہے جو کہ ان کی زبان کی بنیاد پہ مبنی ہوتی ہے سو ایسی بولی جانے والی زبان چاہے کوئی بھی بولے وہ چاہے ریئیکشن میں آ کے بلوچستان کا بندہ بولے گا
یا سندھ کا بندہ بولے گا یا ہمارے یہاں پہ پختونز بولیں گے تو وہ بنیادی طور پہ آئین سے روگردانی کرتے ہوئے ایک علیحدہ اختراع ہے جو کم از کم پاکستان کے آئین میں جو ہے وہ اس کی شناخت نہیں ہوتی، بلکہ ایسے افراد کو کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں نے پبلک آرڈر جو ہے اسے چیلنج کیا ہے۔ آپ ابھی محترم صحافی جو تھے بات کر رہے تھے اور انہیں جو آرٹیکلز کو گنوایا ہے آپ کے سامنے، اس میں ہر آرٹیکل میں آخر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ہاں آپ کا یہ بنیادی حق ہے، لیکن آپ پاکستان کی انٹیگریٹی کو، اس کی سالیڈیرٹی کو، پبلک آرڈر کو آپ خراب نہیں کریں گے۔ آپ کا فنڈامنٹل رائٹ اسی وقت ہے کہ جب آپ جو ہے یہاں پہ اس چیز کا خیال کریں گے کہ پبلک آرڈر جو ہے وہ خراب نہ ہو۔ اب آپ دیکھیے جس واقعے کی آپ بنیاد بنا رہے ہیں تو اس بنیاد میں لوگوں نے لا کو اپنے ہاتھ میں لے لیا، اور لا کو جب دیکھا کہ بھئی اس طریقے سے ایک بندہ آ کے، ظاہر ہے کہ ہر بدماشی کرنے والا پیچھے سے اسے کنٹرول کرنے والا بھی کوئی ہوتا ہے نا، بالکل۔ تو پہلی بات تو یہ کہ اگر ایسا واقعہ ہو رہا تھا تو ہماری کمیونٹی کو، ہمارے لوگوں کو، ہمارے سٹیزنز کو اس اویئرنیس ہونی چاہیے، انہیں ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ باقاعدہ نیوسنس کی کمپلینٹ جا کے درج کروائیں، یعنی وہ خود جو مشت و گریبانی پہ یا تکرار پہ آمادہ ہو جاتے ہیں حالات کی وجہ سے، وہ جا کے قانون کے طریقہ کار کو بروئے کار لے کے آئیں اور اپنا کیس بلڈ کریں، اس کے بعد انگیج کریں، وہ اپنے مشران کو بلائیں کہ جناب ہمیں یہاں پہ لوکل طور پہ تو یہاں پہ لوگ لسانی بنیاد پہ انگیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو وہ اپنی لیڈرشپ کو انگیج کریں اس میں۔ اب جب وہ اپنی لیڈرشپ کو، چاہے وہ سوشل ہو، پولیٹیکل ہو، اگر انہیں انگیج نہ کریں بلکہ خود ہی اپنا فیصلہ کرنے کے لیے کھڑے ہو جائیں اور بعد میں وہ کہیں کہ جی خود بخود ان کے لیے آ کے پوچھنے والے کوئی نہیں ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بنیادی اصول کے خلاف ہے۔ قانون آئین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کی لائف آپ کا بنیادی حق ہے، لیکن آپ کے ساتھ کوئی بھی الیگل ٹریٹمنٹ نہیں ہوگی، اگر ہوگی تو کوئی بھی ٹریٹمنٹ ہوگی تو قانون کے مطابق ہوگی، آپ نے قانون کے مطابق چلنا ہے۔ تو اگر ہمارے سٹیزنز، چاہے ان کا تعلق کسی بھی صوبے سے، اگر وہ قانون کا سہارا نہیں دیں گے اور وہ اگر لسانیت کی بنیاد پہ چیزوں کو آگے بڑھوتی دیں گے تو اس نے نقص کی طرف اور پبلک آرڈر کو تباہ ہونے کی طرف جانا ہی جانا ہے۔ سو یہاں پہ بنیادی طور پہ سیوک سینس جو ہے اسے ابھارنے کی ضرورت ہے، انہیں ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس جانب دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ صحیح۔ اچھا سر، ایک تو آپ نے واقعے کی بات کر لی، جو واقعہ ہوا وہ دو فریقین کے درمیان ہوا، وہ ٹھیک ہے، ایک پشتون ہے ایک سندھی ہے، وہ تو ایک جانب ایک مسئلہ ہو گیا، لیکن پھر اس واقعے کو پورے سندھ کے اوپر نافذ کرنا اور اس کو سندھی اور پٹھان کا جھگڑا بنانا، جہاں پٹھان نظر آئے اس کی ویڈیو بنانا، اس کی تضحیک کرنا، اس کا مسخرہ بنانا، اس کا مذاق اڑانا، اس کے بارے میں پھر ہمارا آئین کیا کہتا ہے؟ یہاں پہ آئین ان لوگوں کے حقوق کہاں پہ تحفظ کرتا ہے ان کا؟ دیکھیے پھر میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ آئین کی بات تو لسانیت کی بنیاد پہ مانگ رہے ہیں نا، صحیح، آپ تو بات پختون اور سندھی کی کر رہے ہیں۔ جی جی سر، میں آپ کی بات سٹیزنز کی بنیاد پہ کر رہا ہوں۔ اگر ہم سٹیزن کی بات کریں کہ ایک پشتون بینگ سٹیزن آف پاکستان، میں نے آپ کو کہا کہ چاہے وہ سٹیزن کوئی بھی ہو، جی سر، کوئی بھی ہو، غیر قانونی کام، ان اقدامات کو کہتے ہیں نیوسنس۔ ٹھیک ہے، اب یہ نیوسنس جو بھی پھیلاتا ہے اس کے خلاف قانون کو بروئے کار لانے کی ضرورت ہے۔ وکٹم جو ہوگا، وکٹم وہ افینڈر کے خلاف قانون کی مشینری کو موبلائز کرے گا، وہاں پہ نہیں ہوگا، وہ اپنی سوشل اور پولیٹیکل لیڈرشپ کو انگیج کرے گا۔ اگر وہ خود ہی پولیس والا بن جائے گا، خود ہی اپنے آپ کو ماچو مین بن جائے گا، تو وہ پھر تضاد کی طرف جائے گا، چاہے وہ جو بھی ہو، چاہے وہ پنجابی ہو، چاہے وہ سندھی ہو، چاہے بلوچی ہو، اس نے پھر ایسے حالات کو جنم دینا ہی دینا ہے، یہ تو ہو کر ہی رہے گا۔ اس میں تخصیص جو ہے، وہ لوگ جو لسانیت کی بنیاد پہ اپنی آئیڈینٹی کروا رہے ہیں، انہیں ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ خدا کے بندوں تمہارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، why you do not knock the doors of law؟ آپ لیگل کورس اور پھر اپنی پولیٹیکل لیڈرشپ کو کیوں نہیں انگیج کرتے؟ وہاں پہ ہماری سے عوامی نیشنل پارٹی کی بہت بڑی پولیٹیکل لیڈرشپ موجود ہے، ہماری جمعیت علماء اسلام کی لیڈرشپ موجود ہے، پیپلز پارٹی اپنے آپ کو وفاق کی بات کرتی ہے، کہتی ہے کہ پاکستان کھپے۔ لیڈرشپ کو انوالو کرنے کی ضرورت ہے، وہ انوالو کون کرے گا؟ ڈپرائیوڈ جو کمیونٹیز ہیں وہی کہے گی کہ جناب یہ ہو رہا ہے، آؤ ہمارا پوچھو۔ سر میرا سوال اگلا یہی ہے، ان کمیونٹیز کے پاس لیڈرشپ جا کے ان سے ووٹ مانگتی ہے،
اب جب وہاں پہ ایک آگ لگ رہی ہے تو کیا وہاں پر بھی پولیٹیکل پارٹیز انتظار کریں گے کہ لوگ ہمارے پاس آئیں تب ہم اٹھیں گے، یا پیپلز پارٹی، جے یو آئی، ایم کیو ایم، ان کا بھی کوئی کردار ہے؟ یہی بات اب سب سے بڑی جو رسپانسبلٹی سب کا کردار ہے، اور سب سے بڑھ کے وزیر داخلہ کا کردار ہے جو وہاں پہ بیٹھا ہوا ہے، جس کے پاس ہوم سیکرٹریز موجود ہے، پولیس فورسز موجود ہے. جب ریٹ آف گورنمنٹ جو ہے انفورس نہیں ہو رہی اور ایسا کام ہو رہا ہے، سب سے پہلی ذمہ داری تو وزیر داخلہ کی ہو گئی کہ وہ پوچھے کہ میرے ملک میں ایسا کیوں ہو رہا ہے. اس کی ڈائریکٹ ذمہ داری ہے. ان ڈائریکٹ ذمہ داری جو ہے وہ وہاں پہ سوشل ایکٹیوسٹ کی اور پولیٹیکل لیڈرشپ کی ہے. اب وہاں پہ پولیٹیکل لیڈرشپ جو ایسا نہیں کر رہی، وہ غیر ذمہ داری کا کام کر رہی ہے، وہ اپنے فرائض منصبی سرانجام نہیں دے رہی. اس کی اس کی پولیٹیکل ٹریننگ میں وہ کیپیسٹی کی کمی ہے کہ جس کی بنیاد پہ یہ سچویشن پیدا ہو رہی ہیں. وہاں پہ گراس روٹ لیول پہ پولیٹیکل ٹریننگز موجود نہیں ہے. آپ اس کے مقابلے میں دیکھیں پورا پولیٹیکل سٹرکچر موجود ہے ہمارے نیبرنگ کنٹریز میں، چاہے وہ چائنا میں ہو چاہے وہ انڈیا میں ہو، تو درمیان سے ان کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اس میں پوری ٹریننگ جو ہے سسٹمز اور میکنزم موجود ہے، ان کی لیڈرشپ میں مرج ہوتی ہے. ہمارے یہاں پہ پرابلم یہ آ رہا ہے کہ ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ اپنی اجارہ داری بنا کے بیٹھی ہوئی ہے، وہ نیچے ویکیوم پیدا کر کے اسی کا تو خراج کھاتی ہے. تو ہمارا رسپانسبلٹی ہماری پبلک لائف میں ہماری ٹرو لیڈرشپ نہیں ہے، اور جو ہے وہ فرنچائز پہ بیٹھی ہوئی ہیں. وہ ایسی سچویشن پیدا کر کے اپنی ریلیونس پیدا کرتی ہیں، حکومتوں میں حصے مانگتی ہیں، عوام کو انہوں نے چارہ بنایا ہوا ہے. یہ سارا کا سارا جو ہے تھریٹ لا اینڈ آرڈر کو ان پولیٹیکل لیڈرشپس کی طرف سے ہے. ذمہ داری جو ہے ڈائریکٹ وزارت داخلہ کی ہے، جو کہ موجودہ صوبوں کے ہوم سیکرٹریز کو انوالو کر کے ہر جگہ پہ لا کو نافذ کر سکتا ہے اور لوگوں ڈپرائیو کلاس کو ریلیف دے سکتا ہے. اگر وہ نہیں دے رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ اپنے فرائض نہیں سر انجام دے رہا، وہ ملک کو انارکی کی طرف اور سول وار کی طرف دھکیل رہے ہیں. اور اب جو موجودہ حالات جا رہے ہیں، دیکھیں آپ کے ہمارے ملک میں یہ پہلا موقع نہیں ہے. سندھ میں جی ایم سید صاحب تھے سندھو دیش، ہمارے صوبے میں بادشاہ خان تھے قرارداد بنو پختونستان. اب بلوچستان میں ہمارے پنجاب میں رہتی تھی پوزیشن، وہاں پہ نواز شریف نے جاگ پنجابی جاگ کا نعرہ لگایا. بلوچستان میں بگٹیز ہو گئے، دوسروں نے وہ جو ہے بلوچستان لبریشن کی بات ہے. 1979 میں یہ مسئلہ سپریم کورٹ میں آیا اور سپریم کورٹ نے ایک پارٹی پہ بین لگایا اور کہا کہ آپ ملک دشمنی کی طرف چیزوں کو لے کے جا رہے ہیں لسانیت کی بنیاد پہ. جب آپ خود سوچیں کہ جب آپ چیک نہیں کریں گے، آپ کانسٹیٹیوشن کو امپوز نہیں کریں گے اور آپ کی لیڈرشپ جو ہے ایسے سچویشن پیدا کرے گی، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کسی اور کے ایجنڈے پہ کام کر رہی ہیں. بالکل مسئلہ جو ہے وہ سیاسی قیادت کی طرف ہے، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میرا مقصد یہ ہے کہ سیاسی قیادت کی ہے جو کسی اور کے ایجنڈے پہ یہ کام کر رہے ہیں. ورنہ تو اگر یہ ملک کے خیر خواہ ہوں تو پوچھیں لوگوں سے، یہ تو ان کی ڈائریکٹ رسپانسبلٹی ہے. حکومتوں میں آ کے بیٹھ گئے ہیں اور حکومتوں میں بیٹھ کے اب ہمارا وزیر داخلہ نہیں پوچھ رہا، وہاں کا جو ہوم سیکرٹری ہے وہ جو ہے سامنے آ کے رسپانسبلٹی قبول نہیں کر رہا. تو یہ انارکی کی طرف لے جانے والی یہ فورسز ہیں، ان کو پوچھنا چاہیے، حکومت کو پوچھنا چاہیے. صحیح، بہت بہت شکریہ معظم بٹ ایڈوکیٹ صاحب او سنگھ اگوی ذکر وکړو چې دا د لیډرشپ کار دی، دا د حکومت کار دی چې مخې ته شي دا مسله ولې سوا کیږي. ولې موږ انتظار کوو چې واقعا کومه چې د بلال کاکا والا واقعه وشوه الته کې هغه ووژلی شو، نو هغه یو پولیس کیس دی او پولیس به قانون مطابق کاروائی کوي. ولې الته کې د سیندیانو او د پښتنو جګړه شروع شوه او هغه بیا سورابګوډ ته او دغه ټولو علاقو ته راله چې هلته کې بلا شی پښتانه اوسېږي لګیا دي. ټوله کراچۍ کې دننه دې وخت کې مسلې روانې دي چې کوم ځای کې پښتون ګوري راوباسي ریکارډینګ کوي، د هغه دې وخت کې تمسخر جوړېږي لګیا دی، په هغه باندې ملندې کېږي، خنداګانې پورې کېږي. آخر ولې دا خبره دې حد ته ځي، ټول پې چپتي صرف او صرف اوسه پورې عوامي نیشنل پارټۍ په دې باندې مذمتي بیان هم جاری کړی دی، هغوی خبره کړې ده، باقي چا هم خبره نه ده کړې. جمعیت علماء اسلام خو دې وخت کې راشد سومرو صاحب چې څومره د هغه نه کېدی شو هغه دا اور نور هم خور کړی دی، او باقي پښتون لیډرشپ جمعیت د پښتون په سر راغلی دی، هغوی طرف نه هم خاموشي ده چې هغوی طرف نه بیان راشي. مولانا فضل الرحمن صاحب په خپله پښتون دی، هغه اوسه پورې آیا راشد سومرو نه تپوس کړی دی چې ته دا خبره څنګه کې لګیا یې، غلی کېنه، که څه ښه کار نشي کولی کم از کم بد کار خو مه کوه. جماعت اسلامي طرف نه هم څه خبره مخې ته نه ده راغلې، پیپلز پارټي خو بالکل غلی ده او نور جماعتونه هم دې وخت کې هېڅ قسمه کردار نه ده کوي. پاکستان تحریک انصاف د پښتنو یو غټ تعداد په هغې کې دی، هغوی مو څه پورې خبره نه ده کړې. سیاست دپاره خبره وکړئ، خو دا خبره وکړئ ولې چې هلته کې دا اور لګېدلی دی او دا مړ کول غواړي. یو وړه شان دم اخلو.
تاسو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. اوس به خبره کوو زمونږ د پوره ملک سترګې د پنجاب د ضمني انتخاب باندې دي. 20 حلقې دي او په هغې کې مقابله ده. یو نیم ځای کې تحریک لبیک هم موجوده ده، خو ټوله مقابله د وخت کې د مسلم لیگ نون او د پاکستان تحریک انصاف ته. د قریشي صاحب زوی هم میدان ته کوز شوی دی، زین قریشي هم الیکشن کې لګیا دی. مختلف حلقې دي، مختلف خلک دي. هغه خلک کم چې مخکې د پی ټی آی نه ګټلې وه اوس دې وخت کې د پی ایم ایل این نه ولاړ دي، هغې ته هم ټکټونه جاري شوي دي. صورتحال دې وخت کې پنجاب کې څه دی او دا انتخاب څومره ضروري دی؟ ولې چې حمزه شهباز که دغه انتخاب کې دننه هغوی ته مقرره 9 نشستونه که نه ملاویږي نو هغوی بیا وزیر اعلی نشي پاتې کېدی. کم از کم 9 به خامخا ګټي، که زیات وګټي نو محفوظه به شي، خو 9 چې دي دا ګټل هغوی دپاره انتهایی ضروری ده. دې وخت کې موږ سره سینئر صحافی اور تجزیہ کار مبشر بخاری صاحب موجود دے. بخاری صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. ایک تو سر یہ بتائیے گا کہ ایک نیا ٹرینڈ شروع ہوا، پہلے تو لوگ جلسوں میں یا ووٹ دینے کے لیے پیسے استعمال کرتے تھے، بریانیاں دیتے تھے، اور ابھی موٹر سائیکل کے بدلے ووٹ جو ہے وہ خریدے جا رہے ہیں. سنا الیکشن کمیشن نے بھی اس کے اوپر نوٹس لے لیا ہے. کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں ضمنی انتخاب کا، اور مقابلہ نیک ٹو نیک ہے یا آپ کو لگ رہا ہے کہیں پر ایڈوانٹیج ہے کسی ایک جماعت کا؟ بہت شکریہ آپ کا مجھے انوائٹ کرنے کا. اور یہ بنیادی طور پہ الیکشن جو ہے بڑا مزیدار ہو چکا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کا جو فیوچر پولیٹیکل کورس ہوگا یہ 20 سیٹوں پہ بائی الیکشن سیٹ کرے گا، کیونکہ یہ ڈو اور ڈائی گیم ہے عمران خان صاحب کے لیے، اور یہ ڈو اور ڈائی گیم ہے پی ڈی ایم کے پارٹیز کے لیے. اس لیے لوگ جو دھڑے ہیں بھرپور طریقے سے اپنا زور لگا رہے ہیں، اور میرے خیال میں نیک اینڈ نیک ہی ہے مقابلہ. لیکن سلائٹ اپر ہینڈ ہے اس میں مسلم لیگ نواز کو. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ان کا اپنا جو کہ بار بار وہ اسٹیبلش بھی کرتے ہیں کہ پنجاب ہمارا ہوم گراؤنڈ ہے. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسرا جو ایک معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ضرور ہے ہر حلقے میں، اگرچہ وہ کچھ ہزاروں میں انہیں موٹیویٹ اگر کیا جائے تو وہ بھی ایک سپورٹ بن سکتے ہیں. تیسرا جو فیکٹر بہت امپورٹنٹ اور سمجھنے والا ہے کہ یہ جتنے ٹکٹس دیے ہیں پی ایم ایل نے وہ دیے ہیں ڈیفیکٹرز کو، یعنی جو پی ٹی آئی کے ایم پی ایز تھے. لیکن ان 20 میں سے 10 لوگ وہ تھے جو انڈیپینڈنٹلی جیت کے آئے، اور پھر وہ جہانگیر ترین صاحب کے طیارے میں بیٹھ کے پی ٹی آئی جوائن کر بیٹھے. جس کا مطلب یہ ہوا کہ موسٹلی لوگ وہ 10 میں سے کم از کم 8 لوگ وہ تھے جو پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این دونوں کے کینڈیڈیٹس کو ہرا کر پہنچے تھے. اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی اپنی پاکٹ میں اپنا ووٹ بینک تو ہے ہی، لیکن ساتھ مسلم لیگ نواز کا ووٹ بینک بھی شامل ہو گیا. تو اگر سلائٹ ایج اس پہلو کو مد نظر رکھ کے آپ دیکھیں تو مسلم لیگ نواز کو حاصل ہوتا ہے. جلسوں کا اگر آپ دیکھیے تو عمران خان صاحب بہت شاندار جلسے کر رہے ہیں، لیکن اس کا جواب بھی ترکی بترکی آ رہا ہے مریم نواز صاحبہ کے جلسوں کی صورت میں. بڑی اچھی وہ بھی دکھا رہی ہیں، اور بڑا کراؤڈ پولر کا جو ان کا امپریشن ہے وہ ثابت ہو رہا ہے وقت کے ساتھ ساتھ وہ کراؤڈ پول کر رہی ہیں. تو کانٹے دار مقابلے جو ہیں اس کی توقع کی جا رہی ہے. جی جو آپ نے موٹر بائکس والی بات کی، میرا خیال ہے یہ انارکابی ہو رہی ہے، کیونکہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ یہ اس طرح کے ٹرینڈز چلتے رہے ہیں، اور اس میں کئی جگہوں پہ تو جو سرپنچ آپ سمجھتے ہوں گے آپ کے کے پی میں جنہیں ملکس بولا جاتا ہے، یہاں پہ پنجاب میں سرپنچ یا برادری کا سردار ان کو گاڑیاں تک بھی دی گئی ہیں ماضی میں. تو اب یہ گراس روٹ لیول پہ یہ چیز ٹرانسفر ہو رہی ہے موٹر بائکس پہ. تو یہ ٹرینڈز جو ہیں چلتے رہتے ہیں. اور اسی طرح ہی پہلے آپ کو یاد ہوگا پیسوں پہ بکتے تھے. یہ بریانی کا جو کانسیپٹ ہے ویسے معاف کیجیے گا اس سے میں اسٹرانگلی ڈس ایگری کرتا ہوں. یہ صرف ایک نیریٹو بلڈ کیا ہے ہماری پولیٹیکل پارٹیز نے ایک دوسرے کو ملائن کرنے کے لیے. دیکھیے پورا دن جس نے پولنگ اسٹیشن پہ گزارنا ہے اور آپ کا ووٹر ہے یا آپ کا پولنگ ایجنٹ ہے یا آپ کی پرچیاں بنانے والا ہے، اسے کھانے پینے کی ضرورت ہے. تو کھانے پینے کے لیے وہ بریانی یا قیمے والا نان جو ہے وہ ایک ایزی ٹو کیری ہے اور آرڈر پہ آ جاتا ہے. اس لیے یہ ٹرینڈ جو ہے اس کو ہم نے ایک ایشو بنا لیا. ورنہ میرا خیال ہے کہ یہ میں نے پہلی دفعہ یہ ٹرینڈ 1977 میں جب میری عمر
7 साल थी उस वक्त मैंने देखा, और उस वक्त भी यही था, आज भी वही है, क्योंकि ये पंजाब की ट्रेडिशन है। लेकिन सूरत हाल अगर नंबर गेम्स पे आप जाएं तो हमजा शाहबाज को अपनी पोजीशन बरकरार रखने के लिए 9 सीटें चाहिए। अगर वो 9 सीटें नहीं तो आप उसे 10 समझिए, क्योंकि उन 9 सीट्स पे कम से कम 1 सीट तो इनको रिजर्व की जो पीटीआई को 5 मिल चुकी हैं वो मिलेगी, और पीटीआई को 13 सीट्स चाहिए अगर वो चौधरी परवेज राय साहब को इलेक्ट करवाना चाहते हैं। एक दिलचस्प पहलू, चलिए अगर आप फर्ज कीजिए कि पीटीआई क्लीन स्वीप कर जाती है, 20 सीट्स ले जाती है, तब भी उनकी टोटल सीट्स होंगी 183, जिसका मतलब है कि उन्हें मरहूने एहसान तहना पड़ेगा चौधरी परवेज राय का 186 का टारगेट लेने के लिए। जबकि अगर पीएमएलएन 20 सीट्स पे, जो कि पॉसिबल नहीं है दोनों सूरतों में, लेकिन एक प्रिजम्पशन पे हम बात करें, अगर पीएमएलएन 20 सीट्स को स्वीप कर लेती है तो वो जो डिपेंडेंट है 7 सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, एक राय हक पार्टी की और 3 आजाद, ये उनसे भी उन पे डिपेंडेंट नहीं रहते। तो ये मजे की सिचुएशन है, और इसी से ही तय होगा कि हमने फ्यूचर में जनरल इलेक्शन नेशनल असेंबली का करवाना है या नहीं करवाना। अच्छा बुखारी साहब, जिस तरह आपने जिक्र भी किया कि जलसों का जो मुकाबला है वो तो बिल्कुल नेक टू नेक चल रहा है, बड़े जलसे हो रहे हैं, लेकिन इंतखाब के अंदर एक बड़ा मसला ये होता है कि पोलिंग डे की जो एक साइंस कहते हैं उसको, वो मुख्तलिफ होती है, किस पॉकेट्स में आपके कितने लोग बैठे हैं। और हमने देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कम से कम खैबर पख्तूनख्वा में ये चीज़ लैग करती है कि हर एक पोलिंग स्टेशन पे इनका पोलिंग एजेंट नहीं होता, उन्हें उम्मीद नहीं होती कि हमें यहाँ से वोट मिलेगा या नहीं मिलेगा। क्या कहेंगे कि उस दिन का इलेक्शन जो है उस साइंस में अब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कितनी ट्रेन हो सकी है? जी ये देखिए, इलेक्शन डे पॉलिटिक्स एक बिल्कुल डिफरेंट साइंस है, और इसमें हमें भी बाकायदा महसूस हुआ कि पीटीआई अभी बहुत पीछे है। ये माजी के इलेक्शंस में हमें बिल्कुल इसी तरह महसूस हुआ, जबकि मुस्लिम लीग नवाज बहुत आगे है। अगर इलेक्शन लड़ने का ढंग पंजाब में किसी पार्टी को, तो देखिए पंजाब में अगर देखा जाए तो पीपल्स पार्टी ओल्डेस्ट पार्टी है इस वक्त, लेकिन चूंकि इनके प्लेयर्स दुनिया में नहीं रहे या दूसरी पार्टीज में चले गए, अब जो नए लोग हैं, जो बाकी बच्चे हैं, उन्हें तो वो इलेक्शन लड़ने का ढंग नहीं आता। वोट बैंक भी शायद उस तरह लूज कर गए हैं, ज्यादातर पीटीआई में ही चला गया पीपल्स पार्टी का। लेकिन मुस्लिम लीग नवाज को चूंकि अब चैलेंजर के तौर पे पीटीआई सामने आई है, लेकिन जो मैं कहूंगा कि पीटीआई का एक फेलियर है वो बहुत बड़ा ये है कि ये अपना ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर यानी तंजीमी ढांचा मजबूत नहीं कर पाया अभी तक इनके तंजीमी ढांचे के अंदर लीडर्स में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं है। दूसरा जो प्रॉब्लम है पीटीआई को, वो ये है कि पीटीआई के पास इमरान खान है और सिर्फ इमरान खान है। मसलन अगर आप आज इमरान खान को मतलब उनके जलसों से माइनस करें और कहिए कि जी जो मौजूदा बाकी इनकी लीडरशिप है, मैं केपी की बात नहीं कर रहा, ठीक है केपी में आपके पास 2-4 बंदे हैं जो कुछ लोगों को यानी चंद हजार लोगों को इकट्ठा कर सकते हैं, यानी वो क्राउड पुलर है अपनी जगह पे। लेकिन अगर पंजाब में आप इमरान खान साहब को माइनस करके पीटीआई से कहें कि जलसा कर दें तो पीटीआई के लिए मुश्किल होगा। मुस्लिम लीग नवाज के लिए सूरत हाल मुख्तलिफ है। यहाँ पे उनके कुछ लीडर्स ऐसे हैं जिनका जाती वोट बैंक है, कुछ लीडर्स ऐसे हैं जिनकी पीआर इतनी अच्छी है। मसलन अगर आप ख्वाजा साद रफीक को कहें कि कॉर्नर मीटिंग कर दे तो ख्वाजा साद रफीक यकीनन अगरचे वो मिनिस्टर है नहीं कर सकते, लेकिन यकीनन वो चंद हजार लोग इकट्ठे कर लेंगे, क्योंकि वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स से उन्होंने स्टार्ट किया था और उन्होंने रूट्स जो है अभी तक अपने वोटर के साथ अवाम के साथ जोड़े हुए हैं। तो ये डिफरेंस जरूर है। बात वही है कि पोलिंग डे साइंस, पोलिंग डे पे ये किस तरह मोटिवेट करते हैं अपने वोटर्स को, कैसे बाहर निकालते। लेकिन एक और मैं आपको थोड़ा सा पंजाब की चूंकि जियोग्राफिकल सिचुएशन और हमेशा से रहा है, माजी में भी रहा है कि हमारा जो अर्बन वोटर है उसका ट्रेंड कुछ और होता है, सेमी अर्बन का कुछ और होता है, और रूरल यानी शहरी और देहाती इलाकों के वोटर्स के माइंडसेट में फर्क होता है, फिर उनकी मोटिवेशन लेवल में डिफरेंस होता है। तो ये भी मैटर करते हैं। अर्बन एरियाज की अगर बात करें, लाहौर की 4 सीटें हैं, तो इस पे मुझे जो जाती तौर पे लग रहा है
جو کہ بہت بڑی بات ہے کیونکہ لاہور کو تو مسلم لیگ نواز اپنا قلعہ کہتی ہے. 2-2 پہ مجھے لگ رہا ہے کہ 2-2 کا ریشو ادھر ہو سکتا ہے. لیکن رورل ایریا میں سچویشن پی ٹی اے کے لیے ٹف ہو جائے گی کیونکہ ایک تو کمپیریٹیولی بندے نئے ہیں, دوسری جانب الیکٹیبل سے ان کا مقابلہ ہے, تیسری طرف مسلم لیگ نواز انہیں سپورٹ کرے, چوتھی طرف پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک ان کی گود میں پڑا ہوا ہے. اس لیے یہ بڑا چیلنجنگ ہے. اب صرف یہ ٹیسٹ کرنا باقی ہے کہ جس بیانیے کی پاپولیرٹی ہمیں سوشل میڈیا پہ یا عمران خان صاحب کے جلسوں میں نظر آتی ہے, کیا وہ پاپولیرٹی ہمیں پولنگ ڈے پہ بھی نظر آئے گی یا نہیں. بہت شکریہ مبشر بخاری صاحب, سینئر صحافی تجزیہ کاری ملا ٹائم راک وسنگ ذکر وکړو چې مقابله بالکل د برابرۍ ده. بر لاندې موږ څوک نشو کولی خو ولې چې مسلم لیگ نون لا چل ورځي د الیکشن ډے پالیټکس موږ وکته چې پاکستان تحریک انصاف اوس هم دی کې ډېر زیات رستو دی. دا مسله هغې ته شته, د هرې پارټۍ خپل څه ایډوانټیج دي, څه ایډوانټیج دي, او همدغه ډس ایډوانټیج دی وخت کې پاکستان تحریک انصاف سره دی کیدی شي دې ځل هغوی او دا ځل هغوی هغه مسله را ریکور کړي د الیکشن کې دننه هغوی د الیکشن ډے پالیټکس کې هم ګډون وکړي او فایده اوچته کړي. دا به هم کتل غواړي چې د 20 ورځو لپاره هغوی سټریټجي څه ده, هغوی څنګه خپل دغه ویک پوینټ چې کوم دی هغه مضبوطه کړي او هغه هغوی ته ملو شي. دا به کتل غواړي. خو څنګه ذکر وکړه چې ولې چې مسلم پاکستان تحریک انصاف پرویز الہی صاحب بدایي وزیر اعلی نو هغوی هغې طرف ته زور کوي لګیا دي, خو بل خوا ته حمزه شهباز ناست دی, د هغه پلار په خپله بطور وزیر اعظم ناست دی, نو هغه به پوره زور لګوي چې هر حال کې هغه دغه 9 نشستونه کم از کم وګټي او که دې نه بره څومره هم ګټي د هغه دپاره ایکسټرا ایډوانټیج دی. دومره غټ وخت نه دی پاتې الیکشن کې دننه هم مونږ په جولای کې یو, روان کال جولای به بیا مونږ همدغه عام انتخابات تیاری کړو. دغه یو کال خبره ده, یو کال د پاټول پلانینګ دی, نو دغه خبره ده چې مقابله بالکل دا برابرۍ ده او دغه 2 ورځې پاتې دي. نن دغه زیارت ته جمعه او خالی او بیا به اتوار پر پته ولګي چې دغه 20 نشستونو کې پاکستان تحریک انصاف چرته ودرېږي او مسلم لیگ نون نواز چرته ودرېږي. یو ډېر شاندار ماخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او خیبر پختونخوا کې مسلسل د اوړو قیمتونه اضافه کیږي لګیا ده, مسلسل ګرانیږي لګیا دي او که موږ لږ غونته کې رستو لاړ شو نو دغه تقریبا سره پاسه میاش اول د خیبر پختونخوا فلور ملز اسوسییشن مشران رالل کېناستل او هغوی پریس کانفرنس وکړ چې صوبایي حکومت او وفاقي حکومت د سترګې وغواړئ که هغوی په وخت باندې اقدامات ونه کړل نو پېښور کې به دغه د 20 کیلو بیگ د اوړو چې موږ ته یو تروړه وایو هغه به 2000 روپو ته ورسي. خلکو پورې خنداګان وکړه چې 2000 روپۍ کې به څنګه اوړه ملاویږي, دا خو دغه 1400 یا 1400 کې ملاویږي او هغه وخت د هغې قیمت 1500 ته رسېدلی و. بیا هلې ځلې وشوې او قیمت کنټرول شو, خو دې وخت کې که موږ خبره کوو نو صرف په پېښور کې د اوړو قیمت 1850 روپۍ تروړه ورسېده او دغه پېښور نه چې کله دغه اوړه ځي نورو ضلعو ته نو د هغې قیمت کې نور هم تقریبا 100 نه والا تر 500 روپۍ 500 پورې اضافه راځي. هغې کې بیا دکاندار ځان له مارجن ساتي نو دغه اوړه 1900 روپو نه زیات خرڅېږي لګیا دي, مطلب چې هغه 2000 روپو ته خبره روانه ده. دا خبره چا کړې وه, چا دغه نشاندهي کړې وه چې وخت دپاره فیصله وکړي, ګینې بیا به اوړه نه میلاویږي. هغوی د وخت کې موږ سره موجود دي د خیبر پختونخوا فلور ملز اسوسییشن چیئرمین صابر بنگش صاحب موږ سره موجود دی. بنگش صاحب, تاسو ذکر کړی, تاسو بار بار وینا کوله چې دا اوړه ګورې کنټرول نه وځي لګیا دي, وخت باندې دې راپاره څه ګامونه پورته کړئ, څه به وایې اوس چې کوم دا اوړه دي دا حتمي قیمت دی او که دې کې نوره هم اضافه راتلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محمد فهیم صاحب, تاسو او د مشرق ټي وي زه شکرګزار یم چې تاسو هر وخت د وړو مسایلو په اړه کې زموږ اسوسییشن بارها تاسو ټچ کړی دی. بالکل جی, تاسو د ټي وي چې کوم وساتت سره دا خبره موږ مخکې چېړلې وه هم د تاسو په سټوډیو کې چې د وړو کوم ریټونه اوس روان دي, کدی باندې حکومت صحیح توګه سره دا د دې مخنیوي ونه کړو نو د دې نتایج به ډېر غلط وځي. لکه څنګه تاسو وویل جی په 1800 روپو نه 1900 روپو پورې نن جی په پېښور کې ریټ دی او اطرافو کې همدا د 20 کیلو کمړو دي دا 1950 یعنې 1900 روپۍ نه 1980 روپو پورې دا وړه په خلکو ته ملاویږي. که چېرته دا شروع کې د حکومت زموږ د کې پي کې په دې باندې مخنیوي کړې وې او دا خبرې هغوی حکام بالا ته رسېدلې وې صحیح توګه باندې, نو نن به دا نوبت نه راتلو, خلکو ته غریب عوام ته به دا وړه په صحیح ریټ باندې او معیاري وړه به ملاوېدل.
سر اوس ایس هر روانې دي تاسو بار بار وینام کړی دا فوډ ډپارټمنټ ته هم تاسو وینا کړی دا صوبایي حکومت څه موډ ښکاري آیا هغوی د اوړو لپاره کوشش کوي لګیا دي فهیم صاحب زموږ حکومت لګیا دی زموږ فوډ ډپارټمنټ هم لګیا دی منسټري چې کوم دا د فوډ ډپارټمنټ هغوی هم لګیا دي موږ اسوسییشن په سطح باندې هم لګیا یو خو د ګورنمنټ او پنجاب طرف نه په 7 جولای باندې که تاسو دا وګورئ نو دوی یو میټینګ کال کړی و چې هغې کې دوی ټول هایر اتھارټیز ناست وو چې هغې کې د دوی کم چیف سیکرټري او د نور کم د ډي سی اے سی او فوډ سره ریلیټډ څومره کسان وو نو دوی کې چې باقاعده دوی یو نوټیفیکیشن جاری کړو چې کمیټي ټو پریوینټ سمګلینګ اینڈ انلیګل موومنټ اف ویټ اینڈ ویټ فلور ټو کے پی کے نو په دې باندې که تاسو وګورئ یعنی دا د آرټیکل 151 کلم کله خلاف ورزي کوي لګیا دي د پنجاب او هغې اګینسټ کې جی کمیټه هم کینی او هایر اتھارټیز هم کینی لګیا دي نو دې څه مطلب دی جی چې آیا دا کې پی کې د دې پاکستان حصہ نه ده یا مثال موږ د دې ملک باشندگان نه یو په دې باندې جی موږ بارها زموږ فوډ ډپارټمنټ موږ دا خبرې وکړو خو چونکې دا غوی باندې زموږ خبرو هیڅ قسم ته اثر نه کیږي لګیا دی اوس موږ سره واحد یو لار ده چې هغه موږ لاړ شو چې سپریم کورټ ته سپریم کورټ په ذریعه باندې موږ خپل حق د خپل عوام دپاره خپل کې پی کې دپاره موږ واخلو بل هیڅ قسم ته جی دوی باندې نه زموږ حکومت طرف نه خبره اثر کوي نه زموږ اسوسییشن طرف نه خبره پې اثر کوي او کدا جی تاسو دا ریکارډډ دی دا خبره زه کوم چې دا پنجاب حکومت مزید دا جی اسانتیا پیدا نه کړه او دغه شان سختي وا نو تاسو به جی دا 2000 روپے هم ان قریب وګورئ چې دا به د 20 کیلو وړو چې کم دا به کراس کیږي دا به 2000 هم کراس کوي بالکل جی بالکل او دا غنم هم بندي یا صرف اوړه بندي غنم خو جی غنم اوړه چې کم دی لکه تاسو که خیال کړئ ما تاسو ویټ اینڈ ویټ پروډکټس ما یاد کو جی ویټ غنم چې کم دی دا هم دی په سمګلینګ زمرې کې راوستل او مونږ جی مجبور شو لګي یو تاسو ته لګا یو اسانو مجي زموږ د کې پی کې خوراک د کې پی کې د ټول د کال خوراک زموږ 50 لک ټن زموږ خوراک دی زموږ کې پی کې جی 5.98 لک ټن پورې زموږ خپل لوکل پیداوار دی چې هغه یعنی هغه 7-8% 10% هم زموږ نه برابرېږي بل طرف ته چې مونږ وګورو پنجاب چې کوم دی 80% د غنمو پیداوار صوبه ده او مونږ باندې دا پیداوار په ټایم کې چې کله د دې کروپ پروډکشن شروع وي کټای شروع وي په مونږ باندې دا الزام ولګيږي چې بای دا وړو د کې پی کې نه چې کوم د افغانستان د سمګل کیږي او په افغانستان ته چې کله سمګل کیږي په بارډر باندې خو لا انفورس ایجنسیز ناشتي دا د چا دی فدرل کې نولې دي کې پی کې حکومت خو نه دی کې نولې مونږ دا خواست کوو چې آیا تاسو د بارډر سیل کړئ کم از کم پاکستان کې دنه موومېنټ باندې خو تاسو پابندي مه لګوئ نو دغه حساب سره دی غنم چې کوم دی مونږ باندې یعنی نن چې کوم دی 8200 روپے فی 100 کیلو بورې زموږ ورسېدا چې دا د پنجاب کم ټایم کې چې د کروپ پروډکشن شروع هغه ټایم کې جی 3500 4000 4500 روپے هغه خرید دي نن زموږ کې پی کې ګورنمنت او مونږه په ګرانو قیمتونو باندې دینه غنم د اغستو کوشش کوو بیا هم نه ملاویږي او سره چې کم دی مونږه دومره سختیانی کړي دي التنا دومره هرډل دي مونږ د پاره چې هغه د پنجاب نه د کې پی ته غنم وړل داسې دي لکه چې تاسو یو داسې ناجیز آیټم یعنی سمګلینګ زمرې کې چې کم دی اچولې دي هغه شی مونږ د درو خپل عوامو د پاره لکه چرس پاوډر وړل آسان دي وړل ګران دي ما جینو ما غستنه شو تاسو آسان نکړلا بالکل همدغه شی دی دا راته وای 82 روپے کیلو باندې که غنم ملاویږي نو دا اوړه بیا موږ ته څنګه ملاویږي د ارزان ګوره جی 82 روپے باندې شکل موږ ته غنم اوس نن ملاویږي هم په سخت باندې ولې چې موږ په یو گاډي باندې 40 50 60 هزار نه تر 1 लाख روپے پورې جی زبې د بیمه افسر رشوت نوم استعمالوما موږ پنجاب گورنمنت یا د پنجاب ادارو ته موږ رشوت ورکو په غلا او باندې په طریقو باندې دا موږ د کې پی کې تر واړو نو تقریبا 300 روپے موږ تقریبا په فی بورې باندې دغه چې کوم غله ناسي دي موږ نه واخلي بیا هغه ظاهره خبره دا هغه امپیکټ په زموږ د غریب عوام باندې کیږي زموږ صوبې باندې بکیږي نو دې 82 روپو ولا غنم چې کوم دي نه زه شوړو جوړم نن چې ماته په 1900 روپے کې ماته وارنه کی چې زه خپل عوام ته ورکم خو زموږ د اسوسییشن هر وخت دا کوشش ته زموږ د فلورمن انډستری دا کوشش ته چې زموږ انډستری او سره دا زموږ دلته کې چې څومره د انډستری کې د کسان دي غریبان خلک دي آیا د روزګارم په بحال وي او موږ خپل انډستری دی خو چونکې د پنجاب پالیسیز داسې دي چې دا د خیبر پختونخوا عوام خوش پالیسیانی دي
او انډستری کوم پالیسیز دي نه زموږ انډستری چلے دوه ته مونږ پری دي او نه چې کوم دي بنگش صاحب مئی اخرنه 2 هفته او د جون پلنه 2 هفته دا د تریشر وختي دی کې دننه د غنمو کټای کیږي دی کې غنم ټولونه ارزان ملاويږي دنه نور نه ارزانيږي او بیا چې څنګه وخت تیریږي نو غنم ګرانيږي اکتوبر نومبر دسمبر جنوري فروری پورې که اوس دی وخت کې تریشر سره یو میاش کې دننه مونږ ته دا غنم دومره ګران ملاويږي نو دا به شپږ اوه میاشتې پس کم ریټ چلیږي بالکل فهم صاحب تاسو صحیح خبره کوي لګي په مئی او جون کې چې کله چې د کرشنګ سیستم شروع شي غنم کله مونږ ډیان شروع شي نو پنجاب حکومت الته کې دفعه 144 لګي الته خپل ریکوري وکي خپل ځان ته غنم سٹاک کی په پنجاب نه د کې په طرف ته د غنم موومېنټ بن شي او بل چې دا کم تاسو د کم ریټ یادوي اکتوبر نومبر دسمبر کې چې دا غنم ریټ کم از کم زما د خپل ناقص عقل نه بزدا وایم چې دا به 10000 روپے کراس کوي چې 10000 روپے کراس کو نو دغه د ورو ورې وجي تاسو په 2200 روپے به تاسو ته نه ملاويږي خلک په پیسې ګرځي وړ بنوي ډېر شکریا صابر بنگش صاحب او چې کومه خبر هغوی وکړه چې دا اوړه به بیا په 2200 او په 2300 روپے باندې به هم نه ملاویږي دا یو ډېره خطرناکه خبره ده او ولې چې پوره ملک یو دی مونږ خو څه بېله انټیټي نه یو نه خدا هغسې ملک دی څنګه چې امریکا وي چې هر یو سټیټ ځان لري د هر یو قانون ځان لري هر یو تجارت ځان لري مونږ خو د وفاق اکایان یو نو وفاق له هم سترګې غړول پکار دي چې څنګه پنجاب دار څه کوي لګیا دی چې څه کوي خو لکه دا هم نشي کولی چې په خیبر پختونخوا کې بیا اوړه چې دی ملاویږي نه څنګه یو چې خلک به پیسې ګرځي اوړه به ورته نه ملاویږي الله دې موږ د هغې وخت نه وساتي دومره صورتحال روان دی صرف دعا کولی شو چې دغې غنمو دپاره زمونږ دا چې کوم حکمرانان دي هغه څه نه څه سترګې وغړوي او یو یونیفارم پالیسي ټولو دپاره راوړي دا د دې هفتې اخرنی پروګرام و که خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به د ګل پرز ملاقات کوو تر هغې دمه اجازت راکړئ د الله په امان